اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د دې ویډیو دپاره ما زما ډېر راسې خواږه دي یا زما خویندې دي چې هغې ما ته دا مشوره راکړه چې داسې ډېر خلک دي په افغانستان کې او پاکستان کې چې په اردو باندې د هغې ډېر دسترس نه وي، هغې دومره ښه نه پوهېږي. یو ویډیو په پښتو کې هم پکار ده. زه یو اورا هیلر یم چې اورا هیلر څه کوي خو هر څه الله د انسان بس کې څه یو د هغه په حیثیت څه وي چې هغه به څه چا دپاره وکړي. خو اورا هیلر ستاسو په انرژي سیسټم چینلایز کوي. که ستاسو کې ستاسو باندې نظر وي او ستاسو یو بندش وي د رشتو یا د بزنس یا د هیلث، نو هغه ستاسو هغه انرژي پوینټس کلیر کوي او بیا تاسو هغه لایف کې هغه شي نه واپس راځي. یا داسې ډېر کسان وي چې هغه باندې بلیک میجیک انټیټي وي، جادو پې شوی وي، نو دا ډېر اوره چې کوم هیل شي نو هغه بیا سټرونګ شي، بیا هغه اثرات اثر نه کوي. یا ډپریشن وي او دا ټول شی نه چې کېږي دا د شکرګزاري په کمي باندې کېږي. یا هر وخت چې یو کس شکایت لګوي یا ډېر زیات تنګ وي د خلکو نه او هر وخت کې هغه خفه وي نو د هغه اوره ډېره زیاته سوځي. ښه اوره څه وي ستاسو په جسم کې اوه لطایف دي، پښتو کې ورته یا په اردو کې ورته لطایف وي، په سنسکرت کې ورته چی وي، په سنسکرت کې ورته چکرا وي، په جاپنیز کې ورته چی وي، او دلته چې کوم یو کې کوم ساینټیسټ دی هغې ورته انرژي پوینټس وي. دا اوه وي او دا اوه چې وي د دې اوه رنګونه وي، یو سور وي، یو اورنج وي، یو یلو وي، یو گرین وي، بیا امبر وي، بیا یو بل ډارک بلو وي، بیا پرپل وي. دا چې ستاسو په پینیل ګلینډ سیسټم ته لاړ شي د زیب اسانه وه چې ستاسو په جسم کې دا پیدا شي دا رنګ او دا ستاسو د اورا ستاسو د باډي میګنیټک فیلډ دی. میګنیټک فیلډ مطلب ستاسو د باډي نه ارد ګرد یو رڼا وي او هغه تاسو د یادونه بچ کوي، هغه تاسو د نور داسې مخلوقات چې تاسو کم نه ښکاري په ډایمنشن کې هغې نه بچ کوي. هغې نه علاوه ستاسو د صحت، ستاسو د سکین، ستاسو د ویښتو، ستاسو د سوچ، ستاسو د اعصاب د هر یو شي حفاظت کوي. هغه ستاسو چې کومه اورا بروکن شي یا بریک شي نو ستاسو د ژوند نه یوه درې کلرز ختم شي. چې دا کلرز ختم شي نو هغه اسباب هم ختم شي چې کوم ستاسو په لایف کې. مثال کې طور په ستاسو د لایف نه د فاینانس انرژي لاړه نو ستاسو به پیسې یا بندش شي یا به تاسو ونخلي یا به تاسو ډېر په مشکله باندې هغه د ریسک چې دی که نه هغه کې به تاسو ډېر زیات دغه کوئ، سټرګل به کوي. بیا د مینې یو رڼا وي، یو انرژي وي. بیا د خپل پارټنر سره که ښځه یې که خاوند یې د هغې لپاره د مینې زیاتولو یو رڼا وي. بیا د خبرې کولو یو انرژي وي. بیا د سړي د پېژندګلو یو انرژي وي. بیا د الله تعالی سره تعلق یو انرژي وي، ته موږ کراون چکره وایو. نو دې نه ستاسو اورا جوړېږي او اورا ستاسو مین امیون سیسټم دی. امیون سیسټم چې کوم ستاسو د مدافعتي نظام دی ستاسو په باډي کې د هر هغه شي خلاف چې کوم تاسو ته نقصان دررسوي. نو چې ستاسو اورا مضبوطه وي نو ستاسو اعصاب مضبوط وي، ستاسو سوچ مثبت وي، ستاسو الله تعالی سره تعلق ښه وي، ستاسو شکرګزاري کې ډېره زیاته زیاتې وي تاسو. او د شکرګزاري داسې شی دی، دا شکر د الله چې ډېر کسان دي چې زه خو ډېر شکر کوم چې ما څوک تپوس وکړي چې ته څنګه یې، زه ورته وایم چې زه ډېر خوشحاله یم. زه په جانماز باندې هم شکر ادا کوم، خو نه، دا هغه شکر دی چې کوم تاسو وایي چې دا ستاسو لپاره صحت دی. خو یو شکر هغه دی چې کوم الله تعالی تاسو نه ایکسپیکټ کوي. هغه شکر ستاسو د خوب نه پاڅېدلو نه مخکې او د ویده کېدو نه پس د هغې که تاسو کمی وکړئ نو زه پوهېږم. خو چې کله ستاسو سترګې کولاوې شي نو د چایو د کپ نه والی تر باتروم د تلو نه والی تر شاور نه تر ناشته، بهر ګاډی، کور، اکسیجن، دا ټول ستاسو ته الله تعالی مراتب کړي دي. ایون دا سترګې، ایون دا ژبه، ایون دا ویښته، ایون دا کور، ایون دا کټ، ایون د خلکو تعظیم چې تاسو الله تعالی درکوي، دا هم د دې ډېر زیات شکر. او چې د کوم شي تاسو زیات شکر کوئ نو الله تعالی هغه نعمت کې برکت هم اچوي او تاسو ته د هغې برکتونو احساس هم درکوي چې د هغې زیاتوي هغه نعمت. نو ستاسو اوره چې کله برو کېږي نو د مین وجه شي د هغه د شکرګزاري کمي وي، یا هر وخت د شکایت نه وي، یا هر وخت ډپریشن. لکه یو اوره د بار نه پرابلم جوړوي او یو د تاسو ځان نه دننه نه هلته نه مسایل زیات وي. نو که چا په اوره کې څه پرابلم وي یا څه ډپریشن کې وي یا هغه دا وایي چې زما په رشته کې څه بندش دی یا زما په معاملات کې څه میندې راځي، نو
نو الله تعالی خو تاسو سره ډېر خوب دی، ډېر زیات خوب. هغه کریم صلی الله علیه وسلم په شان د پیغمبر رالیږلی موږ دپاره. دې مطلب دی چې موږ باندې ډېر مهربان دی. موږ کې څه کمی دی، هغه کمی چې دی هغه به موږ ډایګنوز کړو انشاءالله. او دا شفا چې وي دا نه انسان ورکولی شي، نه چېرته پیر ورکولی شي، نه چېرته ډاکټر ورکولی شي، نه چېرته هیلر ورکولی شي. الله ورکوي. دا د الله عیسی ده تاسو دپاره. نو که چا عیسی ما سره پرته وي، نو دا زما د نوکري عیسی ده چې زه ستاسو عیسی درکړم. زه پوسټ مین یم، زما خپل نه چېرته کوالټي شته، نه ما کې چېرته خاص علم شته، نه ما کې خاص چېرته کسې سوپرنیچرل پاورز دي. کوشش شته هغه د پیورټي ستاسو دپاره. نو الله تعالی تاسو ډېر موقع درکړي چې تاسو د خلکو په کار راشي، اسانیانو پیدا کړي خلکو له. خو زما لپاره هم ډېره خاص دعا کوئ. ستاسو په باندې قرض دی. تاسو زما د ژبې خلک یې او زه ستاسو یو قسم د سروس دپاره یم. I'm just at your service and inshallah I will be at your service. ډېره مهرباني.